تاسو ته پوس کوله چې ما دا غلطیانه شوې دي استاذ دا ټول نو ما په واړم او کتا سره داسې گنجائش ما ځان سره په بنگله کې یا په کور کې په ارزه کې بتا سره وګت لیکل وکم نو ما کور یې سم نشي واړ واړ بچی می دي چې دا اخلاق کړی دی نو مجبور نه کړی دی مجبور نه کړی دی مجبور هم په ما دا کور کارم نه بچی می ملزم زمونږ نه مخ کې به لاړ شي نو زمونږ خو دون ریټ نشتا وسایل نشتا دلته خو زمونږ ملکان ولا ته دخل کو دا دغه شهر ملکان دی وی ولا یو د دې ځلې دی او د دې تخصص دغه مراد تاسو نو دا د اوس ته مودې مو وای او یاد دا یونین وادم وای چې زمونږ دې تانی تا چیر دا دا ټای تاریخ یا د ملت د سندې خاطر کم فیسیلټي ورکړي دي شاو پیرې مردان ته تللی دي دنیا ته تللی دي نو مونږه یونین والا تا یا دې ته دا بیل کو چې تاسو لږ زمونږ سره دا تعاون کوي چې را زمونږ سره پدې کې د روغ یا د دینه انور موامو ته تکلیف جوړ شي بل بازار دکاندار ته تکلیف جوړ شي داغه غریبی دا داغه سودا خرچيږي تدل تکي جلوس راو باشي داغه دکان 200 غنټه بند شي پروډ باندې بیمار چریږي هغه ته تکلیف راشي نو تاسو پاینده وخت کې زړې به نه زوتو پاینده وخت کې دا تعاون کوي چې را تاسو راضي او دلته کې کینېږي کدی دی لیوي والا د کارکردګۍ نه تاسو مطمئن نه یې نو مطلب به به روستو خبره کوي خو تاسو خو یو 15 دن دا غی لرازی چیر وروره مطلب کم ځای ته تللی یا سیدی نو تاسو زمونږ د محکمې د طرف نم سره پیشریټی نشتا او تاسو د طرف هم نه شی به بلاکی کوم ملزم چې پاتا استاجی باندې کې پسخار کوو کوم دکان والے او کوم واردا کې کړي نو هغه ملزم چې دی هغه سره وې ګریټارم شو دا غنه برامد دی مو شو دا کوم برامد دی چې ته ور شو نه دا غي کوم چې د دکان مالک او هغه تصدیق مو چې دا زما د دکان خلاره کله چې موږ خاپور ټانه کې ما په کانفرنس هم وکړم د دکان هغه ملزم مو لګاوه کوم ملزم مو ویل چې دا کار څه مستې نه کومه زما غریبي ده زه په دې وجه نه دا لګانې کوم او هغه خپل تصدیق دغه چې کوم نه تصدیق په خپل باندې مو کوم چې هغه د بازار صدر ای سی ته بو او بیا دې جر سه بو دا ټول نه خو دا وي د مخ دا دکاندار مالک د مخ هغه دا اقرار چې دا په خپل باندې به غیر والو به غیر شرشي دتا په تشدد نه بالا تر چې نه غو ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آئیکن کلک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاسه پوری داخلی شروع دی هیلی پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 03348448428